السلام علیکم دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده په پاکستان کې هم ټیک ټاک مونټایزیشن چې دی هغه ان شوی دی او اوس په پاکستان کې هم تاسو د ټیک ټاک نه روپۍ ګټلی شئ. پاکستان کې د ټیک ټاک نه به روپۍ ګټل دا به څنګه کېږي دوستانو؟ دا ډېر زیات آسان دی. په دې کې به تاسو ته لایو آپشن ته بالکل ضرورت نشته. نور هم د دې شرایط چې دی هغه ډېر زیات کم دي او پاکستان کې د ټیک ټاک روپۍ انتهایی په اسانه ګټلی شي. دوستانو د یوټیوب نه هم آسان دي. یوټیوب باندې چې دی ته به ډېر کار کوې روپۍ به ګټې او په ټیک ټاک باندې به ډېر کم کار کوې ته او روپۍ به ګټې. دوستانو د دغه دپاره به اکاونټ چې دی هغه به څنګه رغو؟ د ټیک ټاک دپاره به اکاونټ رغول دا به څنګه کړو؟ نو دوستانو د دغه ټیک ټاک دپاره اکاونټ رغول دا ډېر زیات آسان دي. څنګه به کړو دوستانو؟ هغه طریقه در سره ټوټل شیر کوم. راځئ دوستانو وګورئ. د ټولو لومبۍ تاسو ته ما په دې څنګ کې دا یو وی پی این راغستی دی، هولا وی پی این. دغه هولا وی پی این به تاسو د ځان سره انسټال کړئ. د هغې سره سره ستاسو سره یو اپلیکیشن دی. په کوم اپلیکیشن کې چې به تاسو د هغې دپاره آی ډي جوړوئ، کومه چې آوټلک آی ډي ده. څنګه چې جیمیل ایمیل وي دغسې دا هاټ میل دې ته وي او دا آوټلک اپلیکیشن دی. دا به تاسو کوم ځای نه ډاونلوډ کوئ دوستانو؟ دا به تاسو ډاونلوډ کوئ د پلی سټور نه. دا آوټلک اپلیکیشن به تاسو د ټولو نه مخکې ډاونلوډ کړئ د پلی سټور نه. کله چې دا تاسو د پلی سټور نه ډاونلوډ کړئ د دې نه بعد به تاسو لاړ شئ خپل ګوګل کروم چې کوم اپلیکیشن دی هغه نه به بالکل کلیر کیچ پې کړئ. کلیر کیچ مینز دا چې د هغې کې کومه ډیټا وي دلته کومه هسټري وي چې هغه دې ډیلیټ شي. د هغې نه بعد به راشئ خپل ټیک ټاک چې دی په هغې باندې به کلیک کړئ او یا اپلیکیشن ته به لاړ شئ. د هغې نه به هم کلیر کیچ پې کړئ خپل زړه کومه چې آی ډي هغه به بند کړئ. دوستانو د دغه نه بعد به تاسو څه کوئ؟ دغه کله آوټلک اپلیکیشن چې کوم تاسو ډاونلوډ کړي دغه آوټلک اپلیکیشن ته به انټر شئ. کله چې دغه آوټلک اپلیکیشن تاسو کولاو کړئ په دغه کې به باره تاسو ته یو ځای راوالي. په هغه ځای کې به تاسو خپله مناسب آی ډي ورکړئ. که چېرې دغه نوم نه رالي نو تاسو ته به یو بدل نوم راواخلي. فرض کا زه ما یو نوم ورکړو، دغه نوم چې دی الحمدلله دا خو ډایرکټ کلیک شو. خو که تاسو چېرې دغسې نوم ډایرکټ نه کلیک کړئ نو تاسو به ورسره ان سی ورکړئ په اخره کې. هغه به تاسو کلیک کړئ. کله چې تاسو هغه کلیک کړئ په هغې کې به بیا د پاسورډ اپشن راشي. کله چې تاسو پاسورډ ورکړئ د پاسورډ نه بعد بیا تاسو ته یو اپشن راشي. هغه اپشن د سی تاسو ته ډیټ اف برث لاندې غواړي او د پاسه یو نمبر غواړي، د پاکستان نمبر. تاسو به دې سټل کوئ چې نمبر به نه ورکوئ. دوستانو دغه پاکستان چې کوم ځای لیکلي وی پی این به نه کولوئ. دغه پاکستان چې دی دغه راشئ دغه باندې به کلیک کړئ. دا به چې دی یونایټډ سټیټ کې دغه یونایټډ سټیټ کو د لاندې به بیا خپل ډیټ اف برث ورکړئ او هغه چې دی نیکسټ وکړئ. کله چې تاسو دغه نه نیکسټ کړئ ستاسو اکاونټ چې دی د دغې نه بعد به ستاسو یوزر نیم به ستاسو نه وغواړي. هغه یوزر نیم چې تاسو کوم یوزر نیم ورکول غواړئ که چېرې تاسو ورکول غواړئ ورکړئ، که نه ورکول غواړئ سکپ ووایئ. بس ستاسو اکاونټ چې دی دا په آوټلک کې ستاسو اکاونټ انتهایی په اسانه سره جوړ شو. د دغې نه بعد به تاسو اوس لاړ شئ ډایرکټ وی پی این به چې دی نو کنیکټ کړئ. هولا وی پی این به کنیکټ کوئ. خو په هغې کې به د لاندې یو اپشن تاسو ته راغستی. په هغې کې به تاسو څه کلیک کړئ؟ نیویارک په هغې کې تاسو سلیکټ کړئ. یو ایس نیویارک په تاسو سلیکټ کړئ. چې کله تاسو نیویارک سلیکټ کو دوستانو د دغه نه بعد به تاسو راشئ خپل ګوګل کروم ته. په ګوګل کروم کې به تاسو په سرچ کې ورکړئ ټیک ټاک ساین اپ یا ساین اپ ټیک ټاک. دغه چې کله تاسو کلیک کړئ نو په هغې کې به تاسو ته راوالي ساین اپ ټیک ټاک. هغه باندې به تاسو کلیک کړئ او د دغه ځای نه به بیا به چې دی کوم آی ډي چې تاسو په آوټلک کې جوړه کړي دغه آی ډي به دلته تاسو ورکړئ. کوم آی ډي چې د پاسه وي او کوم پاسورډ چې هغه پاسورډ به ورسره هم ورکړئ. کله چې دلته تاسو دا کلیک کړئ نو د دغې نه بعد به تاسو ته چې دی یو کوډ چې دی نو هغه ویریفیکیشن کوډ تاسو آوټلک آی ډي ته به راشي. هلته به لاړ شئ آوټلک اپلیکیشن ته. د دې ځای نه به وځئ نه. آوټلک اپلیکیشن ته چې کله تاسو لاړ شئ نو په هغې کې به یو کوډ راغلي. هغه کوډ به تاسو دلته ورکړئ. کله تاسو دا دلته ورکړئ دوستانو ستاسو اکاونټ چې دی دا اوس دلته جوړ شو. خو په دې کې نور کار هم پاتې دی. نور کار په دې کې څه پاتې دی دوستانو؟ اوس په دغه ځای نه موږ چې دی دغه ترالو زموږ اکاونټ موږ ته ښي چې ستاسو اکاونټ چې دی هغه بالکل کریټ شو. دا ستا یوزر نیم دی دا آپشن به تاسو باقاعده راوالي. د دغه نه بعد به تاسو داسې چلو کوئ چې دغه ځای کې به یې راغستي ټیک ټاک گو ټو ټیک ټاک یا ټیک ټاک په راغستي. په هغه ټیک ټاک باندې به تاسو کلیک کړئ. کله چې تاسو په هغه ټیک ټاک باندې کلیک کړئ ستاسو موبایل چې دی ستاسو دا کم اپ چې دا به ډایرکټ بدل شي. د ګوګل کروم نه به ډایرکټ دا سکرین چې دی هغه به چینج شي. لاړ به شي ټیک ټاک ته. په ټیک ټاک کې به تاسو بیا هغه آی ډي چې دا هغه لاګین کړئ.
په ایمیل باندې ایمیل طرف ته جلاړ شي په ایمیل کې پتا سو ورکه هغه کوم نوم چې تاسو ورکړي @outlook.com outlook.com تاسو ورکو د لاندې چې کوم پاسورډ تاسو ورکړي هغه پاسورډ به ورکړي بیا تاسو نه چې کوم ډیټ اف برث غواړي دا ډیټ اف برث به تاسو داسې ورکوي چې دغه ډیټ اف برث تاسو کوم دی چې تاسو اوریجنل ډیټ اف برث دي تاسو په شناختی کارت کې سبا د پاره په مونټایزیشن کې تاسو ته بیا مسله نه جوړي دغه چې تاسو کله کلیک کړئ نو تاسو آی ډي چې دا بالکل 100% به ان شاء الله چې کولاو شي او کله چې تاسو آی ډي کولاو شي د دې نه دا ډېر اسانه طریقه ما تاسو ته خو بیا به تاسو برا په سر باندې درې نخي هغه باندې کلیک کړئ په ټیک ټاک کې کله چې تاسو په هغه باندې کلیک کړئ په هغه کې د پاسه چې کوم اپشن راغستي کریټر په نوم باندې کوم اپشن یې هغه کریټر اپشن ته تاسو نه نوځي هغه ته تاسو لاړ شئ نو د لاندې به بیا یو اپشن راغستي په اخر کې به سره بیټا لیکلي دغه بیټا به تاسو کلیک کړئ او کله چې دغه بیټا باندې تاسو کلیک کړئ نو تاسو ته به التروالي چې 10000 فالوورز او یو منټ ټایم به یو میاشت په یو میاشت کې به 10000 فالوورز او 1 लाख ویورز دا به پورا کړئ دوستانو دا ویورز او دا فالوورز دا به څنګه پورا کو دغه لپاره به ان شاء الله نیکسټ بیا یو ویډیو جوړوم او کله چې بیا د آی ډي تاسو لاګین کوئ لاګ اوټ کوئ یا لاګین کوئ نو دوستانو د هغه لپاره به دا کار کوي چې وی پی ان په هغه ټیم کې ډایرکټ کولاوي وی پی ان به لازمي کولاوي چې په کم ټیم کې د آی ډي تاسو لاګین کوئ مطلب دا آی ډي تاسو لاګ اوټ کړه او بیا د نوځي ټیک ټاک ته یا تاسو ټیک ټاک ډیلیټ کو بیا دوباره نو دغه هولا وی پی ان چې دا بس کنیکټ کوي نو دوستانو دا یو ډېر اسانه طریقه ده ځله مې غوښتل چې تاسو سره شریک کما د نیکسټ ویډیو پورې ما مشتاق خان دې راکې اجازه تلوي الله پامان